تصور خلاف عذابونه، د الله تعالی زندان، د کفارو ابدي ځای، د ظلم او ظالم انجام. په دې ویډیو کې مونږ تاسو ته د داسې اور پیژندنه کوو که چیرته د هغې څخه غرونه تیر کړی شي نو د ډېرې تودوخې په وجه به خامخا ویلی شي. جهنم د الله عز وجل زندان دی او د الله تعالی د نافرمانه بندگانو لپاره جوړ شوی دی. الله تعالی په ځینو ځایونو کې د لوی اور په نوم هم یاد کړی دی. عطا ابن یسار رحمه الله فرمایي جهنم داسې یو کنده ده که چیرې له هغې څخه غرونه تیر کړی شي نو د جهنم د اور له ډېرې تودوخې څخه به خامخا ویلی شي. جهنم کندې، نهرونه، درې، حیوانات او ډېر عجیب حالات لري. له پیدایښت څخه پکې د الله عز وجل په امر اور بل شوی دی او تر اوسه پورې هغه اور بلیږي. د ژوروالي په اړه یې دا روایت ذکر کوو. یوه ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم له صحابه کرامو سره ناست و. دې وخت کې یو ویریدونکی آواز واورېدل شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم پوښتنه وکړه آیا تاسو پوهیږئ دا غږ د څه و؟ صحابه کرامو رضی الله عنهم وویلې چې الله تعالی او د هغه رسول ښه پوهیږي. رسول علیه السلام وفرمایل دا غږ د یوې ډبرې و چې 80 کاله مخکې جهنم ته غورځول شوې وه او اوس یې بیخ یعنې تل ته ورسېده. پل صراط هم د جهنم له پاسه موقعیت لري او له ویښته څخه نری دی، له تورې څخه تیره. جهنم دومره پراخه دی چې ډکېدل یې امکان نه لري. کله چې ټول کافران او نافرمانه بندگان په جهنم کې وغورځول شي نو الله تعالی به ترې پوښتنه وکړي چې ډک شوې؟ جهنم به ووایي ای رب نور هم راوغورځوه. الله رب العزت به پکې د خپل شان مطابق خپل قدم مبارک کېږدي نو جهنم به ووایي چې ای رب بس بس. یوه ورځ جهنم الله رب العزت ته شکایت وکړ ای رب زما یو برخه بله برخه خوري نو الله عز وجل ورته د 2 ساګانو ایستلو اجازت ورکړ. اوس کله چې پر موږ سخت اوړی یا ګرمي راځي نو دا د جهنم د ګرمې برخې ساه ده او کله چې پر موږ سخت ژمی یعنې یخني راځي دا د جهنم د یخې برخې ساه ده. د جهنم دروازې لها 7 ابواب، د جهنم مو دروازې دي. امام ابن جریج رحمه الله د دې په تفسیر کې د دروازو نومونه په لاندې ډول ذکر کړي دي. اوله دروازه جهنم، دومه دروازه لظا، دریمه دروازه الحطمه، څلورمه دروازه سعیر، پنځمه دروازه سقر، شپږمه دروازه جحیم، اومه دروازه هاویه. د جهنم طبقې، جهنم او طبقې یعنی پوړونه لري چې له پورته خوا څخه ښکته خوا ته ترتیب دی او هر څومره چې ټیټه وي هغومره د جهنمي لپاره خورا بده او له عذاب نه ډکه ده. د محمد باقر په روایت سره د جهنم طبقې یا پوړونه په لاندې ډول دي. لومړی پوړ تر ټولو لوړ پوړ دی چې جحیم نومیږي. په دې پوړ کې د دوزخ اوسیدونکي په سختو ډبرو ولاړ دي او د دې سرونه او دماغونه د تودوخې څخه جوشیږي. دوهم پوړ سست دی. د اور ګرمي په دې درجې کې لاسونه، پښې او سرونه ماتوي او هغه چاته بلنه ورکوي چې د الله تعالی له حکم یې سرغړونه وکړه، حرام مالونه یې راټول او ذخیره کړل. دریمه طبقه غی ده چې په هغه کې اور دی او هیڅ شی نه پرېږدي. دا په بشپړه توګه د بدن پوستکي بدلوي. 10 کسه د عذاب له ملایکو څخه ورته ټاکل شوي. څلورم پوړ حطمه دی او له دې څخه د ماڼۍ په شان لوی اورونه غورځول کېږي په ډېر سرعت او کثرت سره. دا د زیړو اوښانو په څېر دی چې په هر ځای کې خوراک کوي. هر څوک چې د دې برخې خواته ځي د تور سکاره په څېر ګرځي. پنځمه طبقه هاویه ده چې په هغه کې یوه ډله چغې وهي چې ای مالک. کله چې مالک دوی خواته راشي دوی ته د اور ژیړې کڅوړې وړاندې کړي چې په هغې کې بدبویه اوبه وي. کله چې دوی د څښاک لپاره د اور سوځولو کڅوړه پورته کړي نو د دوی د مخونو خوښه د هغې له ګرمۍ څخه تویېږي. شپږمه طبقه سعیر دی چې په هغې کې 3000 خیمې دي. په هره خیمه کې 3000 د اورونو ماڼۍ دي.
او په هر ماڼۍ کې 300 د اور کورونه او په هر کور کې 300 ډول عذابونه دي. د دې په منځ کې د اور کورونه او ماران دي. همدارنګه د اور خلی دانې، زنځیرونه او د اور کونډې دي. اووم طبقه درک الاسفل چې په هغه کې فلق موقعیت لري او دا په دوزخ کې ډیر سخترینه طبقه ده د عذاب له نگاه. او په دې طبقه کې به منافقان وي. د جهنم درې او نهرونه. امام مجاهد رحمه الله د دې آیات په یلقى اثاما په هکله فرمایي چې دا په جهنم کې یو کنده ده، یو دره ده چې اثاما ورته وایي. همدارنګه د موبقه معنا هم د جهنم د یوې درې یا کندې ده. د مؤمنانو له مور بیبي عایشې رضی الله عنها څخه چا پوښتنه وکړو د دغې آیات په هکله، فسوف یلقون غیه. هغې ورته وویل دا په جهنم کې یو نهر دی. د جهنم اور او د عذاب نور وسایل. په جهنم کې داسې اور دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یې په اړه وفرمایل ستاسې اور د هغې اور اویایمه برخه ده. خلک ویل یا رسول الله د هلاکت لپاره خو همدا اور بس دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل هغه اور له دې څخه 9 زره زیات تیز دی او هره برخه یې د دې اور په شان ده. په مسند امام احمد کې دا روایت راغلی او د مسند په یو بل روایت کې دا هم راغلی چې ستاسو اور د جهنم د اور اویایمه برخه ده او له دې سربیره 2000 په سمندر کې ډوب شوی هم دی. که داسې نه وی تاسې به ترې هیڅ فایده نشو اخیستی. په سنن ترمذي او سنن ابن ماجه کې راغلی چې د جهنم اور 1000 کاله بل کړی شو نو سور شو، بیا 1000 کاله بل کړی شو سپین شو، بیا 1000 کاله بل کړی شو تور شو او تر اوسه پورې هماغسې تور دی. د جهنم د اور تودوخه دومره زیاته ده که چیرته یې له سر څخه غر تیر شي نو د ډیر حرارت له امله به ویلی شي. امام مقاتل رحمه الله په خپل تفسیر کې لیکلي په جهنم کې به داسې ماران وي چې اوږدوالی به یې د 1 میاشتې د مزل په اندازه وي او غټوالی به یې د غره په شان وي. غاښونه به یې د خورما د ونې د تنې په اندازه وي او لړمانان به د قچرو په شان وي چې لکې به یې 360 بندوي او هر بند به یې له زهرو څخه ډک وي. د جهنم خواړه په قرآن کریم کې د جهنمیانو لپاره 4 ډوله خواړه ذکر شوي دي چې په لاندې ډول دي. اول الزقوم، په دوزخ کې له اور څخه جوړه یوه ونه ده چې د دوزخ په منځ کې راشنه ده او میوه یې دومره بیکاره ده چې په قرآن کریم کې د شیطان له سر سره تشبیه شوی او دا ځکه چې مسلمانان له مخکې څخه شیطان ډیر په بده پیژني. الله عز وجل د قرآن کریم د دخان صورت په 43 آیات کې فرمایي ان شجرة الزقوم طعام الاثیم. د زقوم ونه د ګناهګارانو لپاره خوراک دی او دا په نس کې داسې ایشي لکه سره زر او سپین زر چې په اور کې ایشي. د زقوم په اړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیث هم د پام وړ دی چې فرمایي که د زقوم یو څاڅکی په نړۍ باندې وشي د نړۍ د ټولو خوړو خوند به خراب کړي نو د هغو به څه حال وي چې د ټول عمر لپاره یې زقوم خوراک وي. دویم الغسلین، دا په اصل کې د دوزخیانو له زخمونو او جسم څخه روانې اوبه او وینې دي کومې چې د ډیر حرارت څخه بهیږي لکه پر جسم د راختلو دانو نونه. د دوی خوړو خوند خورا خراب او بوی یې ډیر بد دی. الله تعالی د قرآن کریم په سورة الحق کې فرمایي فلیس له اليوم هاهنا حمیم ولا طعام الا من غسلین لا یأکله الا الخاطئون. دوی لپاره په جهنم کې هیڅ څوک ملګری او شفاعت کوونکی نه وي او نه به بل خواړه ومومي بې له غسلین څخه کوم چې د ګناهګارانو خوراک. دریم الضریع، د علماو په نظر دا هم یوه زوز لرونکې وچه ونه ده چې هیڅ پاڼې نه لري. دا خوراک هم انتهایی زیات خبیث، بدرنګه، بدخوند او تریخ دی. خاصیت یې دا دی چې نه سړی پرې مړیږي او نه هم چاغیږي. الله تعالی په قرآن کریم کې فرمایي لیس لهم طعام الا من ضریع لا یسمن ولا یغنی من جوع. سورة الغاشیه 6 او 9. یعنی د دوزخیانو لپاره بل خوراک نشته بې د ضریع څخه کوم چې نه چاغول کوي او نه هم لوږه ختموي. څلورم طعام دی ذا غصه،
الله تعالی فرمایي وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. سورة المزمل 14 آیات. ابن عباس رضی الله تعالی عنه دغه خوراک په اړه ویلي چې داسې یو شی دی که په حلق کې ودرېږي نه لاندې ځي او نه هم بهر راوځي، چې دا پورته 3 واړه قسمونه ټول شامل دي. دا اوله برخه وه د دې ویډیو. د دې په وجه چې دا ویډیو ډېره اوږده نشي نو د دې ویډیو دویمه برخه هم روان دی چې په هغې کې د جهنم مشر، څوکیداران، د جهنم خشاک، جهنمیان، د جهنم د خلکو حالات، د جهنم عذابونه، د عذابونو نمونې، دا ټول به انشاءالله په تفصیل سره ذکر شي. دا ویډیو تاسو ته څنګه ښکاره کیږي؟ آیا د دغسې عذابونو د تحمل لایق مو یو؟ ډېر سوچ پکار دی. که چېرته دغه ویډیو تاسو ته ډېره فایدهمند تمام شوی وي، کولی شي دغه ویډیو د نورو ملګرو سره هم شریک کړئ چې هغوی هم ورنه فایده ترلاسه کړي.